یو خبره د دغه سټیج نه د جماعت اسلامي والو ورونو ته کوم چې په خپلو جلسو کې علما کرامو پسې لان تان شروع کړی دی، دا ورته وایم دې خلو کې ور پروت دی، دا ور په ځان پسې مه راوچتوه او مونږ درته څه نه وایو، مونږ مه چېړه، مونږ تا سره مقابله نه ده، ما ته پته ده چې ته څوک یې، ستا مودودي څوک وو او تا د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زرګونو احادیث په فضایل اعمال کې وسوځول، زه په بونیر کې خاموش پاتې شوم او که دا ور مې در باندې راپورته کړو یقین ساته په بونیر کې به د خپې د کېښودلو ځای دا به دې نه خو ته دا ګمان کې چې د مودودي زامن شته دی، دا واوره د شیخ زکریا زامن ژوندي دي انشاءالله او د یو یو حدیث پوښتنه به درنه کومه انشاءالله. ته زما سره دشمني کوه، ته فضل غفور ته کنځل کوه، زما کار نشته دی، زه به درته معافي کوم، ته ما په سفیره باندې وخه، زه به تا ته معافي کوم، خو زما د جناب محمد رسول الله حدیث مه سوځوه، په دې باندې زما زړه خوږېږي، خو ما په خوله باندې پټۍ یخې ده، زما خوله مه راسپړه په ځان پسې، او که خوله مې در پسې راوسپړدله، تا په انبیاو پسې خبرې کړي، تا په صحابو پسې خبرې کړي، تا په ائمه مجتهدینو پسې خبرې کړي، تا په اولیاء الله پسې خبرې کړي دي، ما ستا په دغې خبص باطن باندې د پاسه پرده راچولې ده، مونږ په دغه محاس کې د ځان خلاف مه ودروه، ستا سره مې مقابله نه ده، نه تا د خپلې مقابلې جوګه ګڼم، او انشاءالله تاسو ته مبارکي در کوم، د بونیر د خاورې نه به انشاءالله د جماعت اسلامي جنازه دا به ترنه وځي انشاءالله. دا تورې مچۍ په ځان پسې مه راپاروه چې زه در پسې په جلسه کې خبرې نه کوم، او زه برمنا دا وایم چې زما ملګرو ته دا اجازت نشته چې هغه د چا شخصیت چې کم دی نو هغه مجروح کی او په چا باندې تنقید کی، نو ته زما د شپږو لکو پنځو یا زر علما کرامو قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه چې د څلوېښتو پنځوسو کالو شیوخ الاحادیث د هغه پیزار په خپل طرخ کې ګرځي او په خپل سر باندې ږدي، ته د هغې هستۍ په ګړۍ ته لاس کوې، ته د هغه هستۍ د هغه بې عزتي کې، نو کم از کم دا خو زه نشم برداشت کولی. او دا درته وایم چې د علماو متعلق، د تبلیغي مراکزو متعلق، د فضایل اعمال متعلق، د دینی مدرسو متعلق، چې ته زما سره په دا جنگ کې نه ولاړ، نو دې معنا دا شوله تم د دغې نورو خلقو پلوي، تم د دغې نورو خلقو ملګری، او که تا د دین خبره کولې، که تا د اسلام خبره کولې، تا به نن د علماو د سربلندۍ خبره کوله، تا به د تبلیغي مراکزو خبره کوله، تا به د فضایل اعمال د حفاظت خبره کوله. الله تبارک و تعالی دے دی ملک علماء او ته اقتدار پلاس باندې ورکی، الله تبارک و تعالی دے زمونږ او استادو د سختی او تکلیفونو دا ورځې دا په امن، په چین، په محبت، په اتفاق او اتحاد باندې بدلو فرمایي، او پاکستان دی الله تبارک و تعالی د امن او امان کې هواره جوړ کړي. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین، واخر دعوانا الحمد لله.